بلاوي علاج النوبل الاخير بلاوي ټینن کتن کو څنګه تاسو تخکاری مسجد قائم کوي چې کوم علما غیم را رسیدلی دی کوم د دغه کمیټۍ ممبران دی غیم راغلی دی باقاعده چې کوم اعلان دی هغه به مفتی شهاب الدین پوپلزای کوي هغه لا د اوسه پورې اجلاس ته نه دی را رسېدلی نور چې کتون کو تاسو ګوري دا چې کوم دی هغه دلته موجود دی او هغې سره خلک چې کوم دی هغوی د مختلفو علاقو نه هغوی رابطې کوي کتونکو دغه اجلاس حوالې سره چې سم معلومات راځي څه اپډیټس راځي هغه به مونږ تاسو سره شریکوو د دې طریقه کار دی چې کوم مسجد قاسم علي خان دی چې کوم ځای کې میاش ولیدلی شي نو د هغه ځای کوم کس چې دغه میاش لیدلی هغه مقامي جومات ته لاړ شي بیا د هغه ځای جومات چې کوم امام وي هغه ورسره ملګری شي دلته جومات ته هغه راشي دلته گواہی ورکی دلته داغنه داغ ډیټیلز چې کوم دی غو لیکل شي او داغنه رسټو هغه چې کوم د دیو د شهادتونو لیست په هغه کې هغه نوم شامل کړی شي دغه اجلاس چې کوم دی د ماخام نه بعد شروع شوی دی او د کې مختلف چې کوم علما دي هغه شریک دي چې کوم د دغه مشر دی یا چې کوم د دغه اجلاس سربراهي کوي مفتی شهاب الدین پوپلزای صاحب هغه د اوسه پورې نه دی راغلی شي نو ¿Qué pasa? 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 ¿Qué pas
قدر منو كتونكو مفتي شهاب الدين بابلزاي سيب چې کوم دی غیر رسیدلې دي او دغه اجلاس چې کوم دی دا مسجد قاسم علي خان کې د غیر سرکاري کمیټې شروع دی تاسو ګورئ مفتي شهاب الدين بابلزاي چې کوم دی غیر دغه تاسو ګورئ داسې چې کوم دی هغه شروع دی اوسه پورې د شهادتونو او کتونکو مسجد قاسم علي خان کې د اجلاس شروع دی مفتي شهاب الدين پوپلزای په مشرۍ کې خو د اوسه پورې دې ته د رمضان د میاشتې حوالې سره څه قسم شهادت نه دی موصول شوی د معلوماتي څه اپډیټس یې هغه به مونږ تاسو سره شریکو دلته تاسو ګورئ دلته د مختلفو علاقو نه چې کوم علما دي هغه راغلي دي مسجد قاسم علي خان چې دغه مخصوص یا منفرد کمیټې ده غیر سرکاري د هغې ممبران Thank you.
ما كذا نشتا.